جون شلمه د کډوالو له نړیوالې ورځ سره برابره ده. دا ورځ هر کال د نړۍ په ډیرو هیوادونو کې لمانځل کیږي. د کالیفورنیا په بیریا کې هم دا ورځ په شاندارو مراسمو سره ولمانځل شو. ساکالی ګڼ شمېر دولتي او رضاکارې خیریه موسسې چې نوي راوستل شوي افغانانو سره مرستې کوي هم په دې جشن کې ګډون کړی و. موږ د چا اورګنایزیشن له دلته راغلي یو او زموږ هدف دا ده چې خپل هموطنانو سره کومک وکړو چې څنګه د دوی کولی شي چې خپل ژوند مخته بوزي او دا ټول ریسورسونه او دا خدمات دلته راول شوي د دوی ته او د هغې نه ښه استفاده وکړي. د دې ایالت ګڼ شمېر هغه افغانان چې په امریکا کې استوګنه لري هم راغلي. دوی غوښتل چې د نوي راغلي افغانانو د ملاتړ په دې مراسمو کې ګډون وکړي. ما امروز فقط به خاطر ازی که ما حمایت کنم مهاجرین که تازه آمدن به امریکا و خصوصا هموطنان عزیز ما که امروز بعد از سالهای سال ما اونا را میبینم. البته اینا یک تعداد زیاد مهاجرین هستند از افغانستان در امریکا، مگر اینا بسیاری امو مهاجرینی هستند که تازه آمدن و ما حمایت خود بر از اینا پیشکش میکنم. د کډوالو د نړیوالې ورځې په مناسبت د ملګرو ملتونو د کډوالو د ادارې په یو راپورټ کې ویل شوی چې د 2018 کال تر پایه شاوخوا 8 میلیونه کسانو نور هیوادونو کې پناه اخیستې وه. د دیزی افغانان وایي چې داسې ځانګړي مراسم نیول د نوي راغلي افغانانو لپاره ډیر ګټور دي. میتنګونه او دا شهینه ورسره کومک کوي چې د خلکو پیژني، ارتباطونه پیدا کی او ډېرې مسایل چې خدمات دلته شته په هغې سره خبرتیا پیدا کی. نن د مهاجرت د نړیوالې ورځې په دې مراسمو کې یو ځلې بیا ټولو حاضرینو ته وښودل شوه چې امریکا د فرصتونو ځمکه ده او نوي راغلي افغانان کولی شي چې د وخت په تیریدلو او زحمت ګاللو سره ځان او کورنۍ ته کامیابه او خوشحاله ژوند جوړ کړي. برېښنا تحریک د امریکا غږ آشنا تلویزیون کالیفورنیا.